أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم كتون کو خیر برابر یا ٹھیک ٹھاک استاد د پارن ما یو داسې خسته ویډیو راوړل دا چې زیات ملګری دا وی چې موږ یو پکچر تیار کو خو هغه دیس اپلیکیشنز دي چې باغې ونه موږ هغه بیک گراوند دغه نه لرکو نه هغه بیک گراوند دغه نه سم نه لرکی نو نن زه دیس یو خسته اپلیکیشن تاسو ته ځخیم خصوصا د دې الیکشن دغه چې کوم دی د پوسټر کوم کسان د پکچر دغه د پر ایډیټ کی کول غواړي نو دغه د پر یو دیس ښه اپلیکیشن درته ځخیم چې تاسو هغه انسټال کړئ نو انشاءالله هغه به ستاسو دپاره هغه پکچر چې دی هغه به ډېر زیات مزیدار به راځي بالکل هغه ډوپه ته به پکې لګي نه چې یاره دین د بیک ګراؤنډ څنګه لر کړی شوی دی ټیک ده نو چېرته ځایم ملګرو که تاسو زمونږ چینل نه سبسکرایب کړی سمی خان افیشل ون یوټیوب چې کوم دی دا که تاسو نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ سبسکرایب وکړئ او بل آیکن دباو کړئ ٹھیک تھا جیسے کہ سم نوی ویڈیوز راضی چیتا سے نوٹیفیکیشن پٹے مانے میں لے گی کو فیس بک ون تھا سمنگا گورے مہربانی کے سمندا پیج چیری پائل لو کے او دا ویڈیوز دا فل مرگر سر زیاد نزیاد شیئر کے چیرا مونگ بخپل دا دی پکچر نا بدا بیک گراؤنڈ پخکل طریقے سر سنگ لرکو نو چرتا زی ما راضی موبائل سکرین طرف تھا چی طریقہ درتا ہو ہم تاسو به داسې چلوکئ چې تاسو به د ټول نه لومبې لاړ شئ دغه ته پلی سټور ته صحیح ده اوس دا د موږ راغلو پلی سټور ته پلی سټور ته چې راغلی نو تاسو په دې باندې کلیک کړئ په دې کې به تاسو دغه د مو بی جی ډبلیو پکې ولیکئ صحیح ده دا خو لیکو نو دا به تاسو سرچ کړئ صحیح ده چې دا خو سرچ کړو نو دلته کې به تاسو ته دغه شان دغه راولي دا اپلیکیشن نو تاسو به دا اپلیکیشن انسټال کړئ چې انسټال یې کړئ نو تاسو نو پرمیشن غواړئ نو تاسو به الاو کړئ پرمیشن به ورته ورکړئ او بیا به تاسو دا اپلیکیشن کولاو کړئ ټیک شو نو چې کولاو کړو نو دا به لږ ټیم داسې لوډنګ وکړي چې لوډنګ وکړي نو ستاسو اپلیکیشن به کولاو شي دا اپلوډ امیج داسې وکړي راغی دا کې اپلوډ امیج باندې به تاسو کلیک کړئ صحیح شو چې په دې باندې خو کلیک کړو دا فوټو چې دي په دې باندې تاسو راغلی صحیح ده اوس پر سو تاسو وایئ چې هر ځل دیتا یو پکچر راغلو کوم اور لے گئے موتا مثال بتا اور دایا پکچر ہوتا ہے دیکھو موڈ دیکھو ٹھیک ہو جتا ہے پکچر تاس کلک کو صحیح دا اس ا پکچر ا دے اپلوڈ کی چ پکچر اپلوڈ شی سنگا نو تاس تا بند دے نے بیک گراؤنڈ فوٹ دو فوٹ لے کر دی صحیح دا دا ا دے پکچر روا واسطو چ پکچر روا لی لکسا لک پکلار کلار کی خور خیر ٹائم دو رزیت نہ لٹی تا دنه تقریبا بیک گراوند دې لری کو خود به خود ښه بالکل په یو منټ کې دا کار کیږي ټیک تا اوس پر اس پتا سوې چې را په دې کې اکثر بعض ټیم کې دي شي چې بعض زیاته له پول کټ نه کیږي ټیک تا نو کو پر اس کو پول کټ کړنی دا ایډیټ نه دی په دې باندې به تاسو کلیک کې صحیح ده چې په دې باندې کو کلیک کو څنګه نو ګوره هاوس خان چې په دې ایډیټ باندې تاسو کلیک کو نو تاسو نورم بیک گراوند نو نه راوسته دی صحیح ده کو پر اس کوته چې نه زوته دا بیک گراوند نه لګوم بلکې سم ورته لګوم نو په دې باندې به کلیک کی چې په دې څنګه کلیک کو نو بل نمونه بیک گراوند چې دی هغه واست په دې پکچر باندې سیټ شي صحیح ده اوس ګوره ها خان په دې کې ستاسو د مرزه بیک گراوند چې دی اې دې تاسو ته سیټ کی صحیح ده اوس اې دې دا بیک گراوند په دې سیټ کو دې پکچر ته کو پر اس کو دا تاسو نه خوښه نو وی ورګه زته بل بیک گراوند سیټ کوم نو په دې باندې کلیک کی شاته خخ کلی مزیدار شاته بل بیک گراوند ته ولګو کو پر اس کو تاسو چې بل د دینه مزیدار د دې دنیا شي بیک گراوند دی په دې کې چې تاسو کوم قسم خوخي یا مثال په تور سره سره خپل پکچر دی هغه ته بیک گراوند کې لګوي نو بالکل تاسو باقي د دې کې لګولی شئ ملګرو کو ویډیو مو خوښ شوی نو مهرباني وکړئ دا ویډیو خپل ملګرو سره زیات نه زیات شیر کړئ اوس کوم زمونږ تاسو د چینل چې دی یوټیوب سمیحان افیشل یوټیوب چینل چې دی نو مهرباني وکړئ دا تاسو سبسکرایب کړئ او بل آئیکن دباو کے جس سے کہ سم نے ویڈیوز رازی نو نوٹیفیکیشن بتاستا پٹے من ملے گی اگو فیس بک وان تاس مونگا گورے نو سمی خان اپیشلی دا پیج چی دے سمی خان اپیشلی ون نو میرو بنیو کے دا پیج ضرور پالو کے او دا ویڈیوز دا پل مرگر سر زیاد نزیاد شیئر کوئے چی مونگ تا موٹیویشن ملے گی او تاس تا سنس علم رازی نو کو اسم مثال پتور چینل کو نہیں سبسکرائب کرے چینل دا سر ضرور سبسکرائب کے اور دا بلی ویڈیو پورے زبستہ سنن وڑ اجازت ہوں اللہ مسوار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ